سیکیورټي فورسز په پاک افغان سرحد د ژوب کې د کله دم ټي ټي پی د ترهګرو په پاکستان کې د دراندوزي کوشش ناکامه کړې شوې ده او د درې ترهګر یې وژلي دي او څو ژوبل شوي دي. آی اس پی آر لخوا جاري شوي بیان تر مخه سمبازه سره نږدې ترهګرو د افغانستان او پاکستان ته د راوړېدلو کوشش کولو چې سیکیورټي فورسز د هغې خلاف کاروي کړې د هغوی دغه کوشش یې ناکامه کړې ده او کاروۍ دوران یې درې ترهګر وژلي دي. د آپریشن دوران څلور سیکیورټي اهلکار شهیدان شوي هم دي. شهید شو ځوانانو کې حوالدار ستار لانس نائک شیر اعظم، لانس نائک عدنان او سپاہی ندیم هم شامل دي. خبر درکو سیکیورټي فورسز په پاک افغان سرحد ژوب کې د کله دم ټي ټي پی د ترهګرو په پاکستان کې د دراندوزي کوشش ناکامه کړې شوې ده. درې ترهګر وژل شوي دي او څو ژوبل شوي هم دي. آی اس پی آر لخوا جاري شوي بیان تر مخه سمبازه سره نږدې ترهګرو د افغانستان او پاکستان ته د راوړېدلو کوشش کولو چې سیکیورټي فورسز د هغوی خلاف کاروي کړې د هغوی دغه کوشش یې ناکامه کړې ده او کاروي دوران یې درې ترهګر وژلې دي. د آپریشن دوران سیکیورټي اهلکار څلور اهلکار شهید دان شوی هم دی. شهید شو ځوانانو کې حوالدار ستار، لانس نائک شیر اعظم، لانس نائک عدنان او سپاہی ندیم شامل دي.